یواله تاسو کته شي ګورې احمد شاه مونږ هم شروع کړه د خیره ودا په دې اندل منګ ډاکټر لبوته اوس واپس شو او دا ګور او داس کوي اوس مونږ هم کوي ها ټول تاسو په دواګان باندې دا که شیخ احمد شاه ته دوا کوي چې خدای سيادت نصیب کړي شي ور باد نکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه ډېر می مسلم چوک دے الگدا بدوم یاد سنسی دا بدل ډیر یاد ہے اوری موبائل ادن سواری جی وے سن بو جی صحیح دی دی مینوالو احمد شام یوزل بیا روان کو علاج د پاره لکه جی ڈاکٹر رات ویلو دو ہفتے بعد بیرا ولی نو سم روان کو او تقریبا 100% کی یو 5% حوالہ کرے دے بیگای زمون دا یو ملګری ډیر اوره مون کوړ تو ورغلی نا ملتان رحمان یو دا چا کمنو ته جب کی ور 100 اوری او چې مونږ ډیرې ته راغې دا زمون خپل راو تکی چا کوان را وښت اوری ملتان دی ویل چې په دې چا کوان دی ما ته ولې پر دې ډیرې کی ګرځي نو دواګان وته کوي چې الله روح معمولی غونې فرق ته پکې او وس روان کته خیر سره ډاکټر لې بوزو او دا خبرې هم تاسو اوریدي مخ کی گور چې څنګه خدا واغانی او ډېر ډېر کوي چې الله سيادت نصیب کړي خدای روح کې خان مچا کې کو سفرې کې کراوړي خان کې کړې کډوړای کې کراوړي خان خوشالیم خوچ چوک میں درد پری دگرانا تاکہ خوشالیم خوچ چوک میں درد پری دگرانا پکار میں نہ دے دخانا نو دخانے جندنا دا مینوالو احمد شام روان کلے دے خوب خود دیم دل ڈاکٹر دا دعا کے بعد بیول راولے بولے خوڑی نہ مکینی پہچان نہ دے آزاد گپ تو نور بولے بلے درکے آؤ وہ دوئی بلے درکے کہنا ڈاکٹر تو بوئی خان ہمارا سعیدا جو کہ سعیدا پڑوڑے کے بچوں فرے آ مکینی پہچان خوراک بکو کو بدل بکو چوله ډوډۍ نه مړه میان غوښه او چرګان خورو آ مخکې کړي خوړلي یاد دیر تا هغه به خورې که نه تاکي سکون تاکي آرام مې د زړګي لیدلې تاکي سکون تاکي لتا نظر شم ستا و پای د ډیر کران وای وای ارمان ارمان خړنی بارنا نن دن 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 سا جدا جدا خی کر زو کپ کټ و پا اور د دن د تو متنا سر ټراور جیوت وس کر ختم وډای وخرو ختم شو سنا وډای وخرو وس اور وس تن کی بس تیگا اے احمد چا تدا تا بیو بس تو وس کن وډای پر سرست اسکو چی کټ تبه و ته دی خو ګورا تو گراکی میں بتا رہا ہے پردیپ پیچھے تھوڑا ونڈا پٹا تو گمولی پہلے تو راؤ نکران ہر لاز لاز رپی تو باندې وہ تو
بادن کڑم د بادشاہ پ بادشاہ ہے زندنا دیر می خوشی گی تو ملا دم لنگ گئی زندنا دیر می خوشی گی ور بادن کڑم د بادشاہ پ بادشاہ ہے زندنا دیر می خوشی گی احمد شاہ نور چخری طبیعت ابس کی ابس کی غمازیان پاٹے کی غمازیان نہ پکا پاٹ کی رشتے ہوگا جمر سید پارٹی کی جمر سید چوک دے جماعت اسلامی نہ نہ زنگ ترو زی دی زبیر نہ رے مزه پرشا ترو زی دی جمر سید تسر دے خدا غو پارٹی کی بس اٹھا گلا ور کے ہاں تھنا زبیر وتے زبیر ختم اس سے کیا ہوتے اب کی تر تیرے کی زوم ما تا چرالی و تا ول تس کی ما تا بل کنا او زبیر چو ہا زبیر تو چخپر بوتل وے حکومت با امن راوڑی باجوڑ پارٹی کی حکومت زرداری سارا خبر اڑی زنے خوشحال زینے پغم نکڑی سر گئی زندنا دیر می خوشی گی پولا دملنگ گئی زندنا وربا دن کڑم دباچا پباچا ہے زندنا دیر می خوشی گی پولا دملنگ گئی تاکہ خوشحالیم خوش تھوک میں درد پری دگرانا تاکہ خوشحالیم خوش علاج دے کہنا اور تو بہتر اور سی تو دوائی بخرے ٹیم پہ ٹیم کھا ډیر مگر ځخه چې تکر روخ شي کنه بیا به دې زویسم په دې گاډي کې کالام ته ملم جبې ته او کومرار ته ورځي ته به دې وسم صحیح ده او اوس د وی خره خاتم پټیم چې څه ته ضرورت وو نو د نورمیت څه زمانم باش ته ماته ټلیفون کوه ها زاغه دار ما خام ټلیفون کوم ستاته پوسټ کوم نو سره کې کډی کړی دا ولی دا په خی کنه صحیح ده دا شهري وګوري کلی بیا روسانه کې ورانکره دا وروړی پیرته ځکه دی هغه ولاله مینوال کور تر ورسی دوري دا هغه کور تر نږدې شو او دومره پوری و ذهن کار شروع کو چې د ټولو سره لاس میلاو کو لاس سره میلاو کوي او وي خپانه شي او دا به تاسو مخه لږ کامیاب کا اند دې پوری ویل ها ان شاء الله خوالي تر واند دوا وتکوي چې الله صحت نصیب کړي